Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. The new chapter sara chapter number 2 او the chapter num the atomic structure یو ځل بیا د حشر اکیډمۍ نه ستاسو ټیچر عمر صدیق ستاسو مخې ته دی. په پس چپټر کې موږ فنډامنټل اف کیمستري کوم چپټر چې د کیمستري بیسیک کانسیپټ سټډي کړي په ننني کوم چپټر چې د سټرکچر اف ان اټم. اول دا خبره تاسو ته کول غواړم چې په سټرکچر اف ان اټم چپټر کې موږ د اټم سټرکچر سټډي کوو یا د دې چپټر نوم چې کوم دی اټامیک سټرکچر. اټامیک سټرکچر مین چې د اټم سټرکچر څنګه دی یا سټرکچر اف ان اټم د دې چپټر بل نوم سره د دې چپټر بل نوم دی سټرکچر اف ان اټم. څه شی؟ سټرکچر اف ان اټم چې د اټم څنګه سټرکچر دی. ټیک شو. نو په دې چپټر کې موږ سټډي کوو د اټم د سټرکچر سټډي به کې کوو او د اټم سټډي به کوو چې اټم څه شی دی او اټم جوړ له څه څیزونو دی. ټیک شو. نو په دې چپټر کې به ټول اولنۍ خبره موږ سټډي کوو که نه چې واټ از د کمپوزیشن اف ان اټم چې د اټم کمپوزیشن چې دی د اټم کمپوزیشن څه شی دی. په دې چپټر کې به څه سټډي کوو. یو پکې دا خبره سټډي کوو چې واټ از د کمپوزیشن of an atom. What is the composition of an atom. Composition of an atom چې د atom composition of an atom چې د atom composition سره. ټیک شو. د atom د composition مطلب دا دی چې atom جوړ له څه څیزونو نه دی چې atom جوړ له څه نه دی لکه atom بل څه څیزونو نه جوړي که نه. نو په دې چپټر کې به اولنۍ خبره موږ دا سټډي کوو چې what is the composition of an atom چې atom د څه څیزونو نه جوړ دی. او چې کله موږ دا خبره معلومه کړه یا موږ ته له دې خبرې پته ولګېده چې د اټم کمپوزیشن څه دی. دویمه خبره پکې دا سټډي کوو چې how the atom look like یا how the atom look like. the atom looks like چې اټم بخکاری څنګه. ټیک شو. نو په دې چپټر کې به دوه خبرې سټډي کوو. یو به دا خبره سټډي کوو چې what is the composition of an atom چې د اټم کمپوزیشن سره او دویم پکې دا خبره سټډي کوو چې how the atom looks like چې اټم بخکاری څنګه. نو د اټامیک سټرکچر خبرې مطلب دی چې د اټم کمپوزیشن سره او اټم ښکاری څنګه. ټیک شو. د دې څه مطلب دی چې د اټم کمپوزیشن سره او اټم ښکاری څنګه. اولنۍ خبره دا ده که نه سټوډنټس چې د اټم دا خبره شروع د کوم ځای نه شوه یا د اټم کوم ورډ چې دی دا د کوم ځای نه راغی یا خلکو ته څه پته ولګېږي چې اټم څه شی دی. ټیک شو. نو پخوا یو ساینټسټ و د هغه نوم و څه د هغه نوم و اول به راشو هسټري لکه نه هسټري اف ان اټم چې د اټم څه هسټري ده یا د اټم ورډ راغلی د کوم ځای نه دی. ټیک شو. هسټري اف ان اټم. نو ډیموکریټس یو کس و. څوک؟ ډیموکریټس. او دا ګریک فیلاسفر و. دا څوک و؟ ډیموکریټس و یو ګریک فیلاسفر و. څوک و؟ ګریک فیلاسفر. د ټول ناول دا خبره کړې وه که نه وي میټر چې کوم دی میټر دا په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی. په څه باندې مشتمل دی؟ په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی. دې سمال پارټیکل ته موږ څه نوم وایو؟ دې ته موږ وایو اټموز. څه نوم ورته وایو؟ اټموز. او د اټموز مطلب دی په ګریک لینګویج کې هر هغه څیز چې هغه انډیویزیبل وي. نو ډیموکریټس چې دا ګریک فیلاسفر و اولنۍ خبره دا ده چې دی ساینټسټ نه و. څوک نه و؟ ساینټسټ نه و. یو فیلاسفر و. دی څوک؟ ګریک فیلاسفر و. دا ډیموکریټس څوک و؟ دی ګریک فیلاسفر و. دی ګریک فیلاسفر ها. او دی ګریک فیلاسفر څه خبره کړې وه؟ دا خبره کړې وه که نه وی matter is composed of او د میټر خو تاسو ته پته ده چې هر هغه څیز چې هغه ځای نیسي او وزن لري هغې ته موږ څه نوم وایو؟ میټر وایو. نو دا خبره کړې وه میټر is composed of small particles called atomos. د ویلیو که نه اټم میټر په څه باندې مشتمل دی؟ په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی او دغه سمال پارټیکل ته موږ څه نوم وایو؟ اټموز ورته وایو. او اټموز چې کوم دی دا د ګریک ورډ ټکی دی. دا ګریک ورډ دی د ګریک ژبې سره د ګریک لینګویج سره ټکی دی او د دې مطلب دی څه؟ د دې مطلب دی انډیویزیبل. چې یو څیز صحیح
نه تقسیمېدونکی فردر ډیوایډ کیږي نه. داسې سیز ته څه نوم وایي؟ داسې سیز ته په ګریک لینګویج کې وایي اټموز. څه نوم ورته وایي؟ نو چې یو سیز صحیح انډیویزیبلي هغه سیز ته څه نوم وایي؟ هغه سیز ته په ګریک لینګویج کې وایي څه؟ اټموز ورته وایي. ټیک شو. د چې کله دا خبره وکړه که نه د ډیموکریټس، او دا ډیموکریټس دا خبره کله کړې وه؟ دا کړې وه تقریبا په 350 BC کې، یا ځینې بوک لیکي چې 348 BC، خو په دغه وخت کې کړې وه ډېره پخوا دا خبره کړې وه چې میټر په څه باندې مشتمل دی؟ په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی، او دغه سمال پارټیکل د څه نوم وایي؟ اټموز ورته وایي. او د اټموز مطلب دی په انګلیش کې ا تھنګ وچ از انډیویزیبل، چې یو سیز صحیح فردر تقسیمیږي نه. this thing د څه نوم وایي؟ this thing ته وایي څه؟ اټموز. this څه نوم وایي؟ اټموز ورته وایي. چې کله د ډیموکریټس دا خبره وکړه که نه، او د ده خبره بیس په څه باندې وه؟ ټوټلی بیسډ آن څه؟ ټوټلی بیسډ آن فلاسفي. د ده خبره په څه باندې بیس وه؟ فلاسفي خبره وه، فلاسفیکل، او نو ایکسپریمنټل پروف. د دې نو ایکسپریمنټل پروف، د دې ایکسپریمنټل پروف نه و، صحیح نه و، ایکسپریمنټل پروف یې نه و، نو ایکسپریمنټل پروف. ټیک شو. نو د دې خبرې نو ایکسپریمنټل پروف نه و، خو بس دغه خبره وکړه وی میټر په څه باندې مشتمل دی؟ په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی، او د سمال پارټیکل ته مونږ وایو اټموز. ټیک شو. د چې کله دا خبره وکړه نو په دغه وخت کې بل یو فلاسفر و، د هغه فلاسفر نوم و ارسطوټل. څه نوم ورته وایي؟ او ارسطوټل تاسو ته پته ده چې ارسطوټل څومره غټ فلاسفر و. نو هغه خو ځان ته هم څه وایي که نه، دی خو هم سوګو ډیموکریټس، دا خو ځان له فلاسفر و، خو ارسطوټل هم سوګو. نو ارسطوټل چې کله د ده خبره واورېده نو هغه ورته وایي نه، ته چې کومه خبره کوې دا خبره داسې نه ده. خبره داسې ده چې میټر چې کوم دی که نه، ارسطوټل راغی، په ده پسې څوک راغی؟ ارسطوټل. او ارسطوټل څه خبره وکړه؟ ارسطوټل دا خبره وکړه که نه، ارسطوټل بل یو ګریک فلاسفر و، دی هم څه و؟ فلاسفر و. ښه، دی هم فلاسفر و، یاد ساتئ. نو ارسطوټل راغی که نه، فلاسفر، او ده څه خبره وکړه؟ ده دا خبره وکړه که نه، وی میټر چې دی، میټر دا د سمال پارټیکل نه دی جوړ. دا له څه نه دی جوړ؟ د سمال پارټیکل نه دی جوړ. میټر جوړ دی د څه شي نه؟ د څلورو څیزونو نه. او د یو تیوري پیش کړې وه، فلاسفیکل تیوري، او هغه تیوري ته یې وي پور فنډامنټلز. د تیوري نوم څه و؟ د ارسطوټل د تیوري نوم و. ښه، دی هم فلاسفر و، تاسو ته ما وویل د تیوري، د یوه تیوري پیش کړه، هغه تیوري ته یې څه وي؟ پور ایلیمنټس ماډل of Aristotle. دا د تیوري پیش کړه. ټیک شو. او دا کومه تیوري چې وه که نه، فور ایلیمنټس ماډل آف ارسطوټل، دا تیوري بیس وه په څه باندې؟ په څلور ایلیمنټس باندې. په څه باندې بیس وه؟ په څلور ایلیمنټس. د خبرې مطلب دا و، دا هم څه وه؟ ساینټیفیک تیوري نه وه، دا هم فلاسفیکل تیوري وه. د خپل فلسفي ریلیټډ خبرې کولې، ځکه چې ارسطوټل ساینټسټ نه و، دی څه و؟ فلاسفر و. دغسې ډیموکریټس چې و، دی هم څه و؟ ساینټسټ نه و، فلاسفر و. دا هم د فلسفي ریلیټډ خبره کوله، دا هم د فلسفي ریلیټډ خبره کوله. نو ده چې کله دا تیوري پیش کړه که نه، فور ایلیمنټس ماډل آف ارسطوټل، نو ده دا خبره وکړه وی میټر از کمپوزډ آف، ده څه خبره کوله؟ وی میټر از کمپوزډ آف. میټر په څه باندې مشتمل دی؟ میټر از کمپوزډ آف فور ایلیمنټس. ده څه خبره کوله؟ وی میټر از کمپوزډ آف فور ایلیمنټس. میټر په څه باندې مشتمل وي؟ فور ایلیمنټس، په څلورو څیزونو باندې مشتمل دی. ډیموکریټس څه خبره کوله؟ وی میټر مشتمل دی په سمال پارټیکل باندې، او سمال پارټیکل ته موږ څه نوم وایو؟ اټموز ورته وایو. او د اټموز مطلب دی انډیویزیبل، چې یو سیز صحیح ډیوایډ کیږي فردر نه. نو ده ویلي وو ډیموکریټس دغه سیز ته اټموز ویلی و، د سمال پارټیکل ته، او دوی میټر په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی. ډیموکریټس دا خبره کوله. او دی راغی د وی نه، ته صحیح غلط دی، د دې خبرې څه وکړو؟ خلاف وکړو. د وی ته صحیح غلط دی. وی میټر چې دی، میټر دی په څلور څیزونو باندې مشتمل دی، په څلور ایلیمنټس باندې مشتمل دی. په څه باندې؟ په ارت باندې. په څه باندې مشتمل دی؟ د وی میټر مشتمل دی په څه باندې؟ په ارت باندې، په ایر باندې، په فایر باندې، او په واټر باندې. ټیک شو. نو دې تیوري ته د ویلي څه؟ فور
elements model of Aristotle دا ورته داسې ویلو. نو دوی matter is composed of 4 elements او دا تاسو به دا خبره په دې ځان بدلته کنفیوز کوئ نه چې elements مین د کیمستري هغه elements نه دا د فلسفې یو elements وو. elements مین څیزونه دوی په دې څیزونو باندې دی صحیح مشتمل دی. ټیک شو میټر په څه باندې مشتمل دی؟ په ارث باندې، په ایر باندې، په فایر باندې، په واټر باندې. نو دا تیوري د چا وه؟ دا د اریسټوټل تیوري و. نو چې کله اریسټوټل ولګېدو او د ډیموکریټس د تیوري څه وکړو یا د ډیموکریټس چې کوم فلسفه وه کوم کانسیپټ و د هغې خلاف ورزي وکړه نو ساینټسټ د هغه وخت چې کوم خلک وو هغو په دې سیس کې نور پوهان چې کوم وو فردر څه کار یې ونه کړو ځکه چې اریسټوټل څه و دا خو یو غټ فلسفي و ویل نون څه و فلاسفر و. هر سړي به اریسټوټل پیژندو چې اریسټوټل څوک دی یا اریسټوټل سره کوم نالج و. نو دې خبرو خو خلکو ته پته وه چې د کله دا تیوري پیش کړه که نه نو خلک څه شو پوه شو چې او کیدای شي دا څیز داسې نو په دې باندې فردر چا څه کار ونه کړو څه کار یې پرې ونه کړو ځکه چې اریسټوټل د خپل وخت څه یو غټ فلاسفر و. نو چې کله غټ فلاسفر و دا خبره وکړه نو ساینټسټ یا چې دا وخت کوم پوهانو هغو په دې شي کې فردر نور څه کار ونه کړو یا څه ګوتې پکې ونه والې چې آیا دا میټر په څه باندې مشتمل دی. ډیموکریټس چې کومه خبره کوي دا خبره سره صحیح ده او که غلطه ده په دې باندې چا څه کار ونه کړو. نو لیټ د دغې وخت نه راواله تقریبا د چې د خپله د پیش کړو په څه کې په 350 BC کې که نه تاسو سوچ وکئ څومره پخوا دا خبره کړې وه. نو دې وخت نه راواله او د 19th سینچري پورې د کوم وخت پورې د 19th سینچري پورې د 19th د څه پورې د 19th سینچري پورې چا بیا په دې څیز باندې څه کار ونه کړو. پوه شوئ تاسو؟ نو بیا داسې چل وشو چې په 1808 کې ساري په 1808 کې څوک ولګو په 1808 کې بل یو ساینټسټ و د هغه نوم و څه ډالټن. څه نوم یو؟ جان ډالټن. جان ډالټن ولګېدو د ساینټسټ نوم و څوک؟ جان ډالټن. او د یو ریسرچ وکړو ډېر شي ایکسپیریمنټ یې وکړي څه یې وکړي ایکسپیریمنټ او د خپل ایکسپیریمنټ په نتیجه کې اول د یو خبره وکړه یو تیوري پیش کړه. هغه تیوري له نوم ورکړو څه A new system of chemical philosophy. څه ویل ورکړو د ټول ناول د یو تیوري پیش کړه او تیوري څه وه A new system of chemical philosophy. A new system of chemical philosophy. of chemical philosophy. د ټول ناول د دا تیوري پیش کړه چا دی ډالټن د تیوري څه وه A new system of chemical philosophy. او دوله دا نوم ولې ورکړو تاسو ته پته شته A new system of chemical philosophy ځکه چې د دې نه مخکې چې په میټر باندې څومره خلکو خبرې کړې یا په ایټم باندې هغه فلسفي والو فلاسفرانو به خبرې کړې وي. نو دی چې راغی دی څوک و دا جان ډالټن دی یو انګلیش سکول ټیچر و. سو انګلیش سکول ټیچر و مطلب د انګریزانو یو سکول و په هغې کې دی څه استاد و پکې. نو د چې کله ډېر شی ایکسپیریمنټ یې وکړي که نه د ایکسپیریمنټ نه بعد دا خبره معلومه کړه چې هر یو میټر چې دی که نه هر یو میټر دی په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی. په څه باندې مشتمل دی؟ په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی. او دغه سمال پارټیکل ته د اووي ایټم څه و د اووي ایټم دا کوم ایټموز ورډ چې ډیموکریټس یوز کړی و که نه د هغې نه د څه جوړ کړو ایټم یې د جوړ کړو څه یې د جوړ کړو ایټم. دا او او ایس تی د څه کړه ریموو تی کړه او څه شی د جوړ کړو ایټم. د وی ایوری میټر از کنسسټ اف څه د وی ایوری دا چا خبره کوله every atom every matter is composed of every matter is composed of small particle called atom. جان ډالټن څه خبره وکړه؟ جان ډالټن دا خبره وکړه که نه وي ایوری میټر هر یو میټر نه دی دا به څه باندې مشتملي په سمال پارټیکل باندې به مشتملي. او دغې سمال پارټیکل ته موږ څه نوم وایو؟ دغې سمال پارټیکل ته موږ وایو ایټم. څه نوم به ورته وایو؟ ایټم به ورته وایو. او دوی د ایټم به داسې که نه دا به د سالډ بال په شانتي د څه په شانتي به د سالډ بال په شانتي بال نه بال دوی دا میټر به د څه په شانتي د بال په شانتي به د ایټم نه دی دا ایټم په کوم باندې چې د څه شي نه چې میټر جوړ شوی دی وي دا میټر چې د کوم څیز نه جوړ شوی دی که نه دغه وړوکی پارټیکل چې کوم دی کوم ته چې موږ ایټم وایو دا به وي د څه په شانتي د بال په شانتي به وي او دا به انډیویزیبلي دا به وي صحیح انډیویزیبل دا به فردر ډیوایډ کېږي نه دا فردر څه نه کېږي ډیوایډ کېږي به نه د داسې خبره کولی د داسې خبره کوله که نه وي فار ایګزامپل دا زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره دی یو میټر دا څه شی دی یو میټر دی نو دوی دا میټر په څه باندې مشتمل دی
په دې بالونو باندې مشتمل دی. په څه باندې مشتمل دی؟ په دې بالونو باندې. په څه باندې مشتمل دی؟ په سالډ بال باندې. داسې سالډ بال دی، په دې باندې سره مشتمل دی. دا ټوټل میټر په څه باندې مشتمل دی؟ په دې سالډ بالونو باندې. او دا کم سالډ بال چې دی کنه، دا سالډ بال کم چې سره کم ته چې مونږ اټم وایو، دې سیستم مونږ څه وایو؟ اټم. دته مونږ وایو اټم. وی دا به فردر ډیوایډ کیږي نه، دا به انډیویزیبل. دا به صحیح انډیویزیبل به. دا خبره چا کولی؟ دی جان ډالټن کولی. چا کولی؟ جان ډالټن. نو کله چې جان ډالټن راغی نو د یو نوی سیستم راوړو او هغه تیوري ته یې وي ا نیو سیستم اف کیمیکل فلسفي. ټول ناولنۍ خبره پکې دا وکړه چې هر یو میټر چې دی په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی او دغه سمال پارټیکل ته مونږ وایو څه؟ اټم. او د اټم مطلب څه شی دی؟ هر هغه څیز چې هغه انډیویزیبلي. کم خبره چې چا کړې وه؟ ډیموکریټس کړې وه. نو د دغه پوینټ راوړو کوم چې ډیموکریټس ویلی او په دې باندې یې نوې تیوري پیش کړه. او په خپله تیوري کې دا خبره کېښوده چې هر یو میټر نه دی دا مشتمل دی په سمال پارټیکل باندې او دغه سمال پارټیکل ته مونږ وایو څه؟ اټم. او د اټم مطلب دی چې یو څیز فردر ډیوایډ کیږي نه. ټیک شو؟ نو دوی دا اټم چې دی که نه دا به فردر نه ډیوایډ کیږي. دا خبره چا کوله؟ دی جان ډالټن کوله. ټیک شو؟ او د دې تیوري ته مونږ وایو ډالټن اټامیک تیوري. څه نوم ورته وایو؟ ډالټن اټامیک تیوري ورته وایو. اوس موږ پاسټولیټ وایو چې د ډالټن اټامیک تیوري پاسټولیټ څه څه دی. ټیک شو؟ نو اوس راځو د ډالټن اټامیک تیوري پاسټولیټ له. اولنۍ خبره ده چې د پاسټولیټ مطلب څه شی دی؟ پاسټولیټ څه شي ته وایي؟ پاسټولیټس. ټیک شو؟ پاسټولیټس. اوس به موږ د پاسټولیټس وایو. ټیک شو؟ چې د ډالټن اټامیک تیوري مین پوینټ څه دي؟ یا جان ډالټن چې کومو د څه خبرې کړې وي داسې وي چې میټر به څه شی. ټیک شو؟ نو اوس دې خبرو له راځو ون بای ون دا ایکسپلین کوو چې ډالټن په خپله تیوري کې څه خبرې کړې وي. اوس اولنۍ خبره دا ده سټوډنټس چې پاسټولیټ وایي څه شي ته. نو پاسټولیټ مینز هغه خبرې چې بغیر د ساینټیفیک پروف نه مونږ څه کوو منو، داسې خبرو ته مونږ وایو پاسټولیټس. یا هغه خبرې چې یو کس په یو څیز کې ماهر وي، هغه کومې خبرې کوي د هغه سره مونږ د هغه خبرې منو، دې خبرو ته مونږ څه نوم وایو؟ پاسټولیټس ورته وایو. فار ایګزامپل یو کس دی هغه په شمارلو کې سره ماهره دی، شمارل کولی شي، سم تکړه دی پکې، او هغه وایي چې زما په سر باندې ویښته چې دي دا 3000 دي یا 4000 ویښته دي. ټیک شو؟ نو موږ به د سره دا خبره څه کوو؟ منو به ورسره. نو د چې کومه خبره وکړه دا به ورسره منولي چې موږ ته الریډي پته ده چې دی په شمارلو کې سره تکړه دی، په شمارلو کې سره تکړه دی. نو میبي چې د خپل یخته څه کړي شمار کړي چې دا 4000 دي. نو دا خبره چې موږ د سره منو بغیر د ساینټیفیک پروف نه یا بغیر د بل څه پروف نه چې موږ ته خو د دې خبرې څه پته نشته چې د په سر باندې څومره ویښته دي، خو دا خبره ورسره موږ څه کوو؟ منو ورسره چې او کېدای شي د په سر باندې ویښته څومره 4000 وي. نو د 4000 ویښتو والا خبره چې موږ د سره منو دی په دغه پیړ کې ماهره دی. نو دغه خبرې منل ته څه نوم وایي؟ داسې خبرو ته چې د هغې ساینټیفیک پروف نه وي او موږ یې د بل یو کس سره منو، دې خبرو ته پاسټولیټس وایي. څه نوم ورته وایي؟ پاسټولیټ. نو ډالټن هم په دې څیز کې ماهر او که نه هغه پې ریسرچ کړی و، پوه شوئ تاسو. او بل چا ته خو د دې څه آیډیا نه وه که نه چې نه وته. نو ډالټن په دې کې ماهر او نو موږ به د سره دا خبرې خامخا څه کوو؟ منودي به اوسه. یا دغه وخت کم خلک چې هغو سره د هغه وخت مناسب دا خبرې څه کړې وي؟ ټوټل اوسه منو دی چې او داسې دا. نو دا اولنۍ خبر دا کوله وایي میټر از کمپوزډ اف very small particle composed of very small particle called small particle called atom. وی میټر په څه باندې مشتمل دی؟ په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی او دغه سمال پارټیکل څه موږ څه نوم وایو؟ اټم ورته وایو. ټیک شو؟ هر یو میټر د مشتمل دی په څه باندې؟ په سمال پارټیکل باندې او دغه سمال پارټیکل ته موږ څه نوم وایو؟ اټم ورته وایو. څه نوم ورته وایو؟ اټم ورته وایو. د دویم پوینټ څه کوم چې ما الریډي بار څه کړو لږ ډېر ډسکس کړو د وی اټم به صحیح انډیویزیبل وي. اټم از انډیویزیبل. د څه خبره کوله؟ وی اټم از انډیویزیبل. اټم به څه شی دی؟ د انډیویزیبل دی. پوه شوئ تاسو؟ وی اټم به صحیح دا به انډیویزیبلی دا به فردر ډیوایډ کیږي نه. دا خبره چا کوله؟ دا دی ډالټن کوله. په خپله تیوري کې دا خبره راوړه او دا خبره الریډي چا کړې وه؟ ډیموکریټس کړې وه. ټیک شو؟ هغه هم دا خبره کوله که نه چې میټر په څه باندې مشتمل دی؟ په سمال پارټیکل باندې مشتمل دی. هغه سیستم اټموز وایو او د اټموز د ګریک ژبې ټکی دی. د دې مطلب سره چې یو څیز فردر نه ډیوایډ کیږي. ټیک شو؟ نو دویم پوینټ راوړو او دلته یې څه کو؟ په خپله تیوري کې پوټ کو او څه وي؟ اټم از انډیویزیبل. ښه، دریم پوینټ د دی چې اټم کې neither be created or not destroyed. اټم به څه کیږي؟ اټم can neither be created or not destroyed. ٹھیک شو؟ د وی میټر نه څه کیږي؟ نه جوړیږي او نه ډسټرای کیږي.
د څه خبره کوله اټم کې neither be created or not destroyed د یو اټم چې دا نه جوړیږي او نه څه کیږي ختمیږي ټیک شو نو د دا کوم پوینټ چې کنه دا دریم پوینټ چې نو که تاسو خیال وکړئ نو د راغله څه شي د دې تیوري کاپی کوله دا ساری یو لا کاپی کوله او غلاس شي دی لا کنزرویشن اف ماس چې ماس کې neither be created or not destroyed نو د په حقیقت کې غوښتل څه د غلای کاپی کوله الته راتلو په خپل تیوري کې دا خبره ولیکله چې څه کیږي ها اوس سټوډنټس د کوم پاسټولیټس چې موږ شروع کړي د ډالټن نو دا ویډیو ډېر زیاته وګدیدل د هغې دپاره ما سوچ دا وکړو چې اول دا پاسټولیټس ولیکو وروسته به ډسکس کړو چې ویډیو څه شي ډېر زیاته لیندي نه شي ټیک شو نو په دغه څلورم پاسټولیټس دا وکنه چې اټم ا پارټیکولر ایلیمنٹ are identical in size, shape, mass and also in other properties دا خبره کوله کنه which یو element سي صحیح یو element سي elements پر څه نه جوړي د اټم نه جوړي نو د کوم اټمونه چې د دې element هغه به صحیح هغه به یو شانتي پس کې په سایز کې په شیپ کې په ماس کې او په نورو پراپرټیز کې ټیک شو نو د څلورم پوینټ سو د څلورم پوینټ دغه خبره کوله چې یو element او د سری atoms دی نو د atoms به صحیح په سایز کې په شیپ کې په ماس کې په نورو پراپرټیانو کې به صحیح یو شانتي وي سبي د یو بل سره یو شانتي په پنځم پوینټ کې دا خبره کوله چې atoms of different element وی که د مختلف element سو اټمونو are different in their properties نو دوی بل نه صحیح مختلف په پراپرټیانو کې د یو شان element اټمونه به دوی صحیح یو شان په پراپرټیانو کې او د مختلف element اټمونه به صحیح مختلف په پراپرټیانو کې اسانه خبره ده دوی چې یو اټم کنه او دا اټم تاسو ته پته ده برسیشن جوړي یو element برسیشن جوړي د اټم نه جوړي نو دوی د elements اټمونه به صحیح یو شان دي او دوی د مختلف elements او اټمونه به صحیح دا به بدلی دی بل نه بل دا خبره کوله وی atoms combine with each other in small whole number ratio دوی چې کله دا atoms یو بل سره combine کیږي کنه دا په small whole number ratio باندې combine کیږي وسه باندې به combine کیږي په small whole number ratio باندې به combine کیږي او اخرنی پوینټ دا وی all chemical reaction are due to combination or separation of atom وی چې کله atoms یو بل سره combine کیده یا separate کیده نو څه چل بکی chemical reaction بکی چې یو atom وی بل atom سره څه کیدو combine کیدو لکه فار ایگزامپل کنسیډر کې دا مارکر یو اټم او د دې مارکر چې دا کم سر دی دا بل اټم کنسیډر کې نو چې کله دا دوه اټمونه یو بل سره یو ځای شو نو کیمیکل ریاکشن بکیږي او یا دا څه وشو دا دوه اټمز کنسیډر کې لکه دا مارکر او دا سر څه کنسیډر کې اټمز کنسیډر کې چې کله دا یو بل نه جدا شو نو کیمیکل ریاکشن بکیږي نو دا څه دا د ډالټن تیوري و چې هغه څه مشتمل او په دې پوینټس باندې او د پکې څه کړي دا خبرې ډیسکس کړي وي خو د ډالټن چې کوم تیوري و بده کې د یو څو میسټیک کړي وي یا چې د کومې خبرې کړې وي هغه د ماډرن ریسرچ مطابق یا چې اوس کوم ریسرچ شوي دي د هغې مطابق ټیک نه دي پوه شوئ تاسو ډالټن اولنۍ خبر دا کړې وي آل میټر از کمپوزډ اف سو ویری سمال پارټیکل کالډ اټم وي میټر په څه باندې مشتمل دي په سمال پارټیکل باندې مشتمل او هغې ته موږ څه نوم وایو هغې ته موږ وایو اټمز څه نوم ورته وایو اټمز دا خبره خو ټیک وه خو د بیا بله یوه خبره کړو دویمه خبره دا وه چې اټم از انډیویزیبل د وی اټم به صحیح انډیویزیبل وي او ماډرن ریسرچ موږ دا خبره شو کوي ماډرن ریسرچ څه خبره شو کوي ماډرن ریسرچ دا خبره شو کوي ماډرن ریسرچ دا خبره شو کوي چې اټم به صحیح اټم از ډیویزیبل دوی څه خبره کوي اټم څه شی دی اټم از ډیویزیبل چې اټم څه شی دی اټم از ډیویزیبل atom is divisible چې اټم څه کیږي فردر ډیوایډ کیدی شي ټیک شو څه شي دا الکترون ته پروټون ته نیوټرون ته لکه د خبرې مطلب دا دی چې اټم فردر د څه نه جوړ دی د سب اټامک پارټیکل نه جوړ دی د الکترونو نه د پروټونو نه او د نیوټرونو نه یا نور چې کوم سب اټامک پارټیکل دی په اټم کې دنده نو د څه خبره کوله وي اټم از انډیویزیبل او ماډرن ریسرچ دا خبره شو کوي چې اټم څه شی دی دا ډیویزیبل دی دا فردر جوړ دی د الکترون نه د پروټون نه او د څه نه د نیوټرون نه جوړ دی خو د بیا بل پوینټ دا خبره کوله وي اټم کې neither be created or not destroyed وي اټم باندې کریټ کیږي او نه به څه کیږي ډسټرای کیږي به ټیک شو دریم پوینټ چې کوم ده نو که تاسو وګورئ زموږ سره یو قسم ریاکشن کیږي او هغه ریاکشن ته موږ وایو فیشن ریاکشن څه کیږي فیشن او بل یو ریاکشن زموږ سره کیږي هغې ته موږ وایو فیوژن ریاکشن یو فیشن ریاکشن یو فیوژن ریاکشن په فیشن ریاکشن کې یو غټ اټم څه کیږي دا کنورټ کیږي یو غټ اټم کنورټ کیږي سمال اټمز ته څه ته کنورټ کیږي سمال اټمز ته نو داسې قسمه ریاکشن ته موږ وایو دې ته موږ وایو فیشن ریاکشن څه نوم ورته وایو فیشن ریاکشن ورته وایو او په فیشن ریاکشن کې یو غټ نیوکلیس شي هغه ډسټرای شي کوم چې دا خبره کوله چې اټم کې neither be created nor destroyed خو په فیشن ریاکشن کې یو غټ نیوکلیس ډسټرای شي او د هغه نه واړه څه جوړ شي نیوکلیس ته جوړ شي او په فیوژن کې
واړه اټم کمباین شي واړه اټم څه شي کمباین شي او د هغو نه څه شی جوړ شي یو غټ اټم دی جوړ شي نو په فیوژن کې څه کیږي واړه اټم کمباین کیږي او د هغې نه غټ اټم جوړیږي او په فیشن کې یو غټ اټم څه کیږي ډسټرای کیږي او د هغې نه واړه څه جوړیږي اټمز ته جوړیږي نو ته چې کوم خبره کوله چې اټم کې نایدر بی کریټډ نه ډسټرایډ هغه خبره څه وه ټیک نه وه ټیک شو بل دا خبره کړې چې اټم ا پارټیکولر ایلیمنٹ آر آیډنټیکل ان سایز شیپ ماس اینڈ آلسو ان ادر پراپرټیز دا خبره کوله چې صحیح یو ایلیمنٹ کنه او داغه اټمز دي نو هغه په ټوټل پراپرټیانو کې تقریبا یو بل سره یو شانتي وي لکه سایز شو شیپ شو څه شو ماس شو وغیرہ خو که تاسو وګورئ آیسوټوپس یو ټاپک ما ډسکس کړو آیسوټوپس مې څه ډسکس کړو یو ټاپک مې ډسکس کړو هغه ټاپک وو آیسوټوپس کوم ټاپک وو آیسوټوپس نو په آیسوټوپس کې ما تاسو دا خبره کړې وه که اوس د آیسوټوپس ویډیو چا نه کتلی نو لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې درکو تاسو دا ویډیو کتی شئ نو په آیسوټوپس کې موږ دا خبره کړې وه چې دا ایټمز دي د څه د یو ایلیمنټ او د دوی به صحیح مختلف اټامیک ماسي به وي او څه به وي یو شان اټامیک نمبر به وي نو اوس که تاسو وګورئ نو آیسوټوپ څه دي دا د یو ایلیمنټ څه دي اټمونه دي لکه موږ به کاربن والو یې کاربن د کاربن زموږ سره 3 آیسوټوپس دي څو آیسوټوپس دي د کاربن 3 آیسوټوپس دي کاربن 12 کاربن 13 او کاربن 14 اوس دا 3 آیسوټوپس چې دي کاربن ایلیمنټ دي که نه نو که تاسو وګورئ د د ماس او د ماس دا درې واړه د یو بل نه ډفرنټ دي د ماس دی څه 12 د اټامیک ماس دی 13 او د اټامیک ماس دی څه 14 نو د دې درې واړو ایلیمنټ د دې درې واړو اټمونو کوم چې ایلیمنټ دي د چا د کاربن د دې کاربن ایلیمنټ چې دا درې اټمونه دي دا څه دي دا د یو بل نه په پراپرټیز کې څه دي بدل دي او داسې خبره کوله چې د یو خاص ایلیمنټ د یو خاص ایلیمنټ اټمونه به صحیح په سایز کې په شیپ کې په ماس کې دا به د یو بل سره یو شانتي وي نو د پوینټ دا و چې یو ایلیمنټ دي د هغه اټمونه به په سایز په شیپ په ماس او په نورو پراپرټیانو کې د یو بل سره یو شانتي خو آیسوټوپس موږ ته دا خبره شو کوي چونکې آیسوټوپس هم سره ماډرن ریسرچ دی په ماډرن ریسرچ کې آیسوټوپ ډسکور شوي دي نو هغو دا خبره شو کوي چې نه چې یو ایلیمنټ یو د هغه اټمز نو دا ضروري نه چې دوی به صحیح د یو بل سره به په سایز کې په شیپ کې او په ماس کې صحیح یو شانتي وي لکه د کاربن آیسوټوپس د یو بل نه صحیح بدل دي په سایز باندې په شیپ باندې او په څه په ماس باندې ټیک شو بل د خبره کوله چې اټمز اف ډفرنٹ ایلیمنٹ آر ډفرنٹ ان دیئر پراپرټیز د وی د یو ایلیمنٹ اټمونه او د بل ایلیمنٹ اټمونه به د یو بل نه صحیح بدل وي خو یو څیز دی هغې ته موږ څه نوم وایو هغې ته موږ وایو آیسوبار څه نوم ورته وایو آیسوبار اوس آیسوبار څه شي ته وایي آیسوبار هغه اټمز دي چې هغه به د ډفرنٹ ایلیمنټ وي او د دو پراپرټیانې به صحیح د یو بل سره به یو شان دي لکه مطلب د مختلف ایلیمنټو اټمونه وي او د هغو پراپرټیانې به د یو بل سره صحیح یو شانتي وي نو دې سیس ته موږ وایو آیسوبار نو دا چې کومه خبره کوله چې اټمز اف ډفرنٹ ایلیمنٹ آر ډفرنٹ ان دیئر پراپرټیز خو آیسوبار موږ ته دا خبره شو کوي چې د مختلف ایلیمنټو اټمونه به د یو بل سره صحیح یو شانتي وي او د وی چې دا به صحیح بدل وي لکه موږ به اگزامپل والو د چا اگزامپل به موږ والو د کاربن 14 او د نایټروجن 14 اوس که تاسو د کاربن 14 ته وګورئ نایټروجن 14 ته وګورئ نو د کاربن 14 چې دی دا سره ایلیمنټ دی د چا د کاربن د اټم دی د چا د کاربن ایلیمنټ او دا نایټروجن 14 چې دی دا اټم دی د چا د نایټروجن ایلیمنټ نو دا دواړه اټمونه چې کنه دا مختلف ایلیمنټو سره اټمونه دی د یو ایلیمنټ اټم دی او د بل ایلیمنټ سره اټم دی خو د دې دواړو څه شی دی د او د اټامیک ماس یو شانتي دی د دواړو اټامیک ماس څه شی دی اټومیک ماس یو شانتي دی نو که تاسو وګورئ نو په دې پراپرټي کې دوی دواړه د یو بل سره یو شانتي دي او داسې وي چې د مختلف ایلیمنټو اټمونه به د یو بل نه صحیح بدل وي خو که موږ دلته وګورو نو هغه څه دي یو شانتي دي ټیک شو نو بل د دا پوینټ و بل د څه خبره کوله اټمز کمباین وذ ایچ ادر ان سمال هول نمبر ریشیو چې کله اټمز د یو بل سره څه کېږي کمباین کېږي که نه دا په سمال هول نمبر ریشیو باندې کمباین کېږي په څه باندې به کمباین کېږي په سمال هول نمبر ریشیو مطلب یو اټم د بل اټم سره کمباین کېږي بل د بل سره کمباین کېږي نو دا په وړه ریشیو باندې کمباین کېږي دومره ډېر اټمونه د خبرې مطلب دا و د دې خبرې چې ډېر اټمونه به د یو بل سره نه راوځي کېږي لږ لږ اټمونه به د یو بل سره راوځي کېږي د دې خبرې مطلب څه چې لږ لږ اټمونه به د یو بل سره راوځي کېږي او د هغې نه به څه جوړېږي یا به ایلیمنټ جوړېږي یا به کمپاونډ جوړېږي او یا به مالیکیول جوړېږي خو ماډرن ریسرچ یا موږ چې کوم کمپاونډ وکتل نو په هغې کې موږ دا خبره معلومه کړه چې ځینې مالیکیول چې کوم دي هغه له څه نه جوړ دي د ډېر زیات اټمز نه جوړ دي لکه موږ د کلوروفیل اګزامپل والو کلوروفیل د څه شي نه جوړ دی هغه جوړ دی د C55 نه د H72 نه Mg بیا N4O5 ټیک شو نو که اوس تاسو دې سیس ته وګورئ که نه دې سیس ته نو په دې کې څومره دي په دې کې 55 کاربن دي 72 پکې هایډروجن دي دغسې میګنیشیم نایټروجن او څه اکسیجن دا ډېره غټه ریشو دی دا ډېره سره
غټه ریشو ده. نو که دې ریشو ته تاسو وګورئ که نه نو په دې ریشو کې دا ایټم چې کوم کمباین شوي دا په ډېره غټه ریشو باندې کمباین شوي دي. په څه باندې کمباین شوي دي؟ په ډېره غټه ریشو باندې یو بل سره څه شوي دي؟ کمباین شوي دي. او داسې چې دا په څه باندې کمباین کېږي؟ په سمال هول نمبر ریشو باندې به کمباین کېږي. په څه باندې به کمباین کېږي؟ په سمال هول نمبر ریشو باندې به کمباین کېږي. او دلته چې موږ کتل دا په څه باندې کمباین کېږي؟ په غټه ریشو به کمباین کېږي. فارموله کنفرم کوه ښه نه. که دې ته اوس تاسو وګورئ که نه نو دلته 55 کاربن 72 هایډروجن میګنیشیم نایټروجن او څه اکسیجن دا راوځي شوي دي په ډېره غټ ریشو باندې یو بل سره. ډېر زیات اټمونه د یو بل سره یوځای شوي دي. او داسې وي چې کله دا راوځای کېږي اټمونه د یو بل سره دا په سمال ریشو راوځای کېږي. د دې خبرې مطلب دا چې لږ لږ اټمونه به راوځای کېږي. او دلته چې موږ وکتل نو ډېر شي اټمونه څه شوي دي؟ راوځای شوي دي. هغو یو څیز جوړ کړی دی هغې ته موږ وایو کلوروفیل. یو مالیکیول جوړ کړی هغه ته موږ څه نوم وایو؟ کلوروفیل. د اخرنۍ خبره څه وایي؟ all chemical reaction are due to combination or separation of reaction. وی چې کله یو کیمیکل ریاکشن کېږي که نه نو یا به اټمونه د یو بل سره څه کېږي؟ یوځای کېږي به. او یا به اټمونه د یو بل نه څه کېږي؟ جدا کېږي. نو کیمیکل ریاکشن به کېږي. نو دا څه ډېر زبردست پوینټ چې کله یو کیمیکل ریاکشن کېږي نو یا به اټمونه کمباین کېږي او یا به څه کېږي؟ جدا کېږي به. نو دا وه د چا تیوري؟ د ډالټن تیوري وه. نو تاسو به سوچ کوئ چې ډالټن خو چې دا کمې خبرې کړې وي تاسو وایئ چې نه دا داسې کېږي دا داسې کېږي دا څه دي؟ غلطې دي. نو ډالټن خبرې ټیک ته پای کې به څه غلطیانې وې خو ډالټن څه یو غټ ساینټسټ و ګریډ ساینټسټ و چا چې څه کړې وه دا خبره خلکو ته ښویلې وه چې آو میټر د څه نه جوړ دی؟ د سمال پارټیکل نه جوړ دی. ځکه که تاسو وګورئ نو دې نه مخکې چې کوم څه شی و د ایرسټوټل چې کومه مقابله شوې وه یا ایرسټوټل چې کومې خبرې کړې په چا پسې په ډیماکریټس پسې چې نه میټر د څه نه سمال پارټیکل نه دی جوړ هغه د څلور ایلیمنټسو نه جوړ دی. او هغه څلور ایلیمنټس څه دي؟ هغه د ارت فایر او ایر او څه واټر د دې نه جوړ دی. نو که د هغې پورې خلکو دا خبره داسې منودې د وسه وسه پورې نو دا دومره ماډرن ریسرچ به نه وي شوي. ټیک شو. ولې چې ایرسټوټل څه یو ګریک فلاسفر و د هغه په خبرو باندې خلکو ډېر زیات څه کوو یقین کوو. خو چې کله دی راغی ډالټن نو دی څه په اصل کې خو دی یو ټیچر و. خو زه به دا خبره وکړم چې دا یو ګریډ ساینټسټ هم و. ځکه چې د چې کله دا خپله تیوري پرزنټ کړه کوم د چې موږ وایو ډالټن اټامیک تیوري نو دې څه وکړو د دې په ریزلټ کې مختلف څه وشو ریسرچ یې وشو. د هغې نه بیا څه شو مختلف څیزونه ډسکور شو لکه الکتران ډسکوري وشوه د پروټان ډسکوري وشوه د نیوټران ډسکوري وشوه یا نور چې کوم سب اټامیک پارټیکل دي د هغو څه وشوه ډسکوري وشوه. او دقسې د ماډرن ساینس یا د ماډرن فزیکس یا د ماډرن کیمسټري څه وشو کانسیپټ دنیا ته راغی. ټیک شو. نو د دې پورې دا لیکچر څه پوره انشاءالله میلاویږو په نیکسټ لیکچر کې د هغې پورې د الله په امان. تھینک یو.